बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूरॉन مونږ ویلو نیورون او دا مونږ ویلو چې د نیورون ټو پارټس دي. یو ته مونږ وایو سیل باډي، بل ته وایو نیورون پروسیسز. نیورون پروسیسز مونږ ویلو چې دا مونږ سره ټو ټایپس دي. یو ته وایو اگزون او یو ته وایو dendrites. یاد ساتئ نیورون چې کوم مونږ سره دی نو دا فار ایگزامپل مونږ سره نیورون دی، دای ډینډرایډز دي او دای اگزون دی. نو دا او دا پروسیسز دي او دای سیل باډي ده. نو راځي مونږ راځو اگزون لا چې اگزون څه ته وایي. نو اگزون پهلا پوینټ یاد ساتئ چې اگزون زموږ سره یو نیورون پروسیسز دی چې دی پروسیسز. دویم پوینټ دا دی ته مونږ نیرو فایبر هم وایو. صحیح ده. دریم تاسو به خیال کړئ دا د دې سیل باډي نه یو اوټ گروث راوتی دی. ښه، نو دې ته مونږ وایو چې دا یو اوټ گروث دی څه شي فرام سیل باډي. دا پوینټ مونږ ویلی شو. دریم پوینټ یاد ساتئ نیرو پروسیسز مونږ سره دوه دي کنه، یو اگزون دی یو ډینډرایډز دي. نو اگزون چې کوم دی دا به لانګر دین ډینډرایډز وي، دا به سایز لینتي وي، دغه به سایز کم وي. یاد ساتئ په یو نیورون کې به زموږ سره صرف او صرف یو اگزون وي، ون اگزون. اوس اگزون به وي چېرته؟ نو په دې نیورون کې تاسو خیال وکئ د دې ځي ته مونږ وایو اگزون هیلوک، د دې نه واخله او دا ایریاز چې کوم دي ته مونږ اگزون ټرمینلز وایو. نو د اگزون ټرمینلز او د اگزون هیلوک په منځ کې چې دا کم پارټ دی دې ته مونږ وایو اگزون. نو مونږ به وایو چې اگزون چېرته دی په نیورون کې، نو دا مونږ به داسې وایو a part of neuron between axon hillock and axon terminals. د دې terminals او د دې هیلوک په منځ کې چې دا کومه ایریا ده دې ته مونږ وایو اگزون وایو. صحیح ده. اوس راشئ د اگزون زمونږ سره سایز څومره دی؟ نو یاد ساتئ د اگزون سایز مونږ سره مختلف وي. ډایمیټر چې کوم دی دای د 0.1 ملي میټر برابر دی او لینت چې کوم دی دای د 1 میټر برابر دی. اوس د اگزون شیپ د اگزون شیپ به څنګه وي؟ نو د اگزون شیپ به مونږ به وایو ټریډ لایک یا هیر لایک. او یاد ساتئ زمونږ دا نارمل ویښته چې کوم دي د ده نه به 1000 ګونه اگزون چې کوم وي دا به تین وي، نری به وي. ښه، د دې اگزون چې کوم ایکسټرنل لیر دی کورینګ لیر، دغه کورینګ لیر ته به مونږ وایو د اگزون چې کوم کورینګ لیر دی دغه ته به وایو اگزولیما. او دا اگزولیما چې دی د ده نه به دننه به په دې ځای کې دننه به څه شوي لکه په دې کې به سایټوپلازمیک پارټ دی، سایټوپلازمیک ایکسټینشن به دلته راغلی. کوم چې د سیل باډي سایټوپلازمیک پارټ دی هغه به ایکسټینډ شوی او داسې به په اگزون کې راغلی. نو دلته به زموږ سایټوپلازمیک مټیریل ښه یا سایټوپلازمیک ایکسټینشن به وي دلته د اگزولیما نه دننه. بل پوینټ یاد ساتئ ټوټل
والیوم of نیورون چې کوم دی د هغه به 95% پارت چې کوم دی دا به په اگزان باندې مشتمل دا پوینټ یاد ساتئ ښه د ټوټل نیورون 95% پارت یا 95% والیومز چې کوم دی دا به د چا نه د اگزان نه جوړي لاست پارت او ډیره ضروری خبره کوم چې زموږ سره د اگزان فنکشن دی نو دا یاد ساتئ د اگزان فنکشن زموږ سره دا دی چې دا به سیګنلز یا انفارمیشن یا موږ داسې وایو چې نرو امپلس دا به وړي چېرته away from cell body د نیورون د سیل باډي نه به دا میسیج بهر وړي away from cell body of neuron دا د نیورون چې کومه سیل باډي ده د ده نه به دا میسیج بهر راوړي ډنډرایټس به سیل باډي ته راوړي سیګنلز یا انفارمیشن یا امپلس او دا به د دغه ځای نه بهر راوړي دا به د اگزان کار وي نو دا زموږ سره اگزان اف نیورون او بیا به د دې بیسیک سټرکچر